العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، پیغمبر صلى الله عليه وسلم مبارك سيرت سلسلة روانة و او پدي سلسلة کے منگا دا تم کال حادثات بینول او دا تم کال پا حادثاتو کی اولوی حادثا غا فتح مکہ و نو منگا دا دا واقعی ابتدا کری و ولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مکی طرف تلتلو ارادو اکڑا حالانکہ سلح شئی و د مشرکانو د مسلمانانو په منځ کې خدا صلح ما تشوا د مشرکانو د طرف نه دا غي وجه بیان شي. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم روان شو په لسم د رمضان باندې او تم کالو د هجری په لار باندې سو واقعات راغلي و هغې طرف ته اشاره شوې وه. ولارك أبو سفيان بن الحارث أو عبد الله بن أبي أمية ديبك إسلام قبولكو بيا دروجي مسألة بعض صحابة كرام وروجوا دباز نوا أو بيا مكيت نجدي بيغمبر صلى الله عليه وسلم طول تويجي فأفطروا وسروجي ما تكيزك جي سهر بتاسو دشمنت مخامخ كيجي أو بیا پای کی واقعا آغا واقع امرالا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ آغا پندی جہ کارا شو. بیا آخرنی خبر منگ دا کرے وچی کلب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پدگا علاقہ کی ومر الظہران ماسخوتن ٹیمو نو ملگرو تیداوی چی وور ولگوی طول نو طول وور ولگو او دایو ناشنا منظرو زکا چی چاوہ دیسی دے لیرین اوکتو دے لزر و فوجو تو اس تحید دیکھنی سو کسان لزر کسان مجھے راٹول پہ یو ذکر جمشی او بے ورون لگی دلی دے ناشنا منظرو دیزی پوری منگا خبر بین کڑی وا دا غین بعد کلچی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو علاقی تا ورسیدو چاگی تا ولکی گی الجحفہ جحفاء لقيت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورسیدنا علت وسرد اگر ترمی لوشو العباس بن عبد المطلب رضی اللہ عنہ عباس تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ترده عباس وسلم لوشو چی حجرتی کود پیغمبر تربتا مدینی تر روانو وعلو سرمو اہل و عیال طول روان کردی او غنو خبر دادی خبرنی چی مسلمان روان دیدو مکی ترفت و پلارک و سر ملاوش نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غب پر آتک بانی دیر زیاد خوش آلاش او دا خیرنے سڑے دی چی حجرتی کڑے دی مکین مدینی تی زکی چی بیا کل چی مکہ فتحشو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی بسی بخاری کی حدیث تی بسی مسلم کی لا حجرت بعد الفتح دا فتح مکین بعد وسی حجرتون نشتی دا مکین بل تربت زکی چی مکہ دا مسلمانان و خارشو نو آخرنے ہجرت کون کے دا مکین مدینی تا آغا سوک تے آغا عباس رضی اللہ عنہ تے بیاد علماء پا منز کی اختلاف تے چھے دے عباس کل اسلام قبول کرے چھے داویلی چھے ہجرت نمخ کی اسلام قبول کرے او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہ تبی عمرو کو جیتا پاتی شپا مکہ کے او دا اقبل اسلام پڑ ساتا پا دی کوئی دا مسلمانوں دا پارا مسلحاتو خود دا خبری دا سنت چیرے دا کمزور ہے بلکہ پاگے بنی رد دا کی گی چی دا بدر پا غزا کی کتا اس تیدینو پا قیدیانو کی عباس رضی اللہ عنہ قیدیانو کی عباس رضی اللہ عنہ مشہور داری چی دا فتح خیبر نمخ کی مسلمان شئے دا خیبر دا فتح نمخ کی عباس رضی اللہ عنہ مسلمان شئے دی ہا ہجرتی بے دا گا وقتی کڑے چی کلا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم روانو دا مکی طرفتا و جحفا علاقی کا اسر دے ملاوش پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا
د عباس د پاره او داګه د بچو د پاره د مغفرت دعا مغختلی و بخبل عباس رضی الله عنه وی یا عبد الله بن عباس وی دا عباس رضی الله عنه زوی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم عباس رو وختو داګه بچی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وریو کپڑا ور کړو صدر ور کو د خپل طرف نجدا بزن واچوي او به دا غوی د پاره دعا وغوښت اللهم اغفر للعباس ولولده مغفره ظاهره باطنه لا تغادر ذنبا اللهم اخلفه في ولده چې الله عباس وبخا د بچی وبخا ظاهري او باطني بخانه او ته الله وکدسي بخانه او ته کچې شاته ګناه پاتې نشي. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دعا دا عباس تا پارا کرے ہو او تا اس تقوما دا خبر کرے ہو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چکلہ وطنی ہو دعا دا اختلے ہو چی اللہ زمنگ خبر پا قریش مندی پٹا ساتی او دا گوی جاسوسان زمنگ نراندکی زمنگ نواخ نو قریش ندگا وقت پوری نو خبر اس پتا ہوتا نو چی دا پیغمبر بسکی سبنکی راروان دے کندی نغوی بیا ابو سفیان را ولیکو چی تلارشا دا دین مخی ابو سفیانی اوپر راگلی مدینیت تیر شوی درس که من خبر بیاناک بیا وطوی تلارشا ابو سفیان تیوی اللقیت محمد فخوذ لنا منه امانا که دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا تبیا ملوشینو زمانگ دا تربنا زمانگ دا پارا امان تیو آخلا ابو سفیان روت و سر حکیم ابن حزام و بودیل ابن ورقا دا دری کسان روت و دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر غستو دا پار او کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی مکیت نجدی کی دونی او شپی دا خبر کردی و چی سلور کسان دی دوی با اسلام قبلی زمان دوی با اسلام کی رغبت تی دوی پار اسلام خو خوما یو عتاب ابن اسید دویم جبیر ابن مطعم او حکیم ابن حزام سحیل ابن عمرو سبحان اللہ دویت اسلام نصیب شئی دا خبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کرے نو دا دری کسان رالو ابو سفیان دے حکیم ابن حزام دے بودیل ابن ورقا دے نو دا مر الظہران علاقیت راو رسیدو مر الظہران دیر زیاد ووری التوریدو سب ووری دا لخکر را جمع شئی دے ففزعوا ويريدوا يردا سقيسر نابو سفيان دا خبر وكلو ما رايت كالليله نيرانا قط ولا عسكر لديش بيبشان وور ما چرتن ديدلي او نديسي عسكر او ديسي لخكر ما ليدلي نبوديل وتدوي بوديل ابن ورقاوي هذه والله خزاعة حمشتها الحرب دوی خزاعة قبیله را روانه دا جنگ را جمع کری دا ابو سفیانو تی خزاعة اذل و اقل من ان تکون هذه نیرانها و عسکرها خزاعة دوم را دیر ندی او نا دوم را زور وردی چی اگوی دی دوم را گتر لخکری او دوم را ورونو دی اگوی لگو ولی پا دقی تیم که عباس رضی اللہ انده کوشش کو سو کی کتو چی اگه دا خبر قریش تورسی چی گره خبر اومنی دی پیغمبر در روان دی و بیابتی بچ نشی گو رہے نو دکی ٹیم که ابو سفیان خبری کولی پا دی مر الظہران کیو مسلمانانو خوب پڑاو چھولے والتا دی عباس دی ابو سفیان آواز واری دی وی پیجندو اگلی گیاو دی اخفل مرگرو سر خبری کولی دی وی پیجندو جیر دا ابو سفیان دی چی کلیو تا آوازو کن ابو سفیان تم پتو لگی چلا دا عباس آواز دی او تیوی ابو الفضل ما ورائک ابو الفضل سوی اگو تیوی حکا یا ابا سفیان ابو سفیان التبایی دستا دا پار هذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الناس و صباحا قریش واللہ یہ روایت کی رجی هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم في 10,000 دا قول إذا اللّه پیغمبر دي أبو سفيانا لزر كسان دي ورسرا
وقريش به حمله کیږي بالله مې قسم وي. ابو سفیان دغه ته وي عباس ته فمل حیله لار څه ده وسو مو خو ګرځوم په دې پسې چې امان درې سړي نه والو اوسې چل وکړو. عباس ورته ویوي دا خبره یاد ساته که ته وموندی شوې که نه د مسلمانانو په لاس ورلی نو دا سر ته نه وایي او که دا پیغمبر د باندې را مخکې شو وی موندي دا سر ته نه وایي نو هغه وي څه وکړم وي فرکب فی عجوز هذه البغله اپا یو قچر بانی سورو عباس رضی اللہ عنہ یو قچر بانی سورو دا قچر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی روخی جما سر را سورش حتی آتی بکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا ببوزن پا پیغمبر بسی او استاد پاروتی امان و اخلاما او سید ابو سفیان دا عباس رشاد پا قچر بانی سورشو روان شدوان ها عدو ملگری چیو حکیم ابن حزام و بودیل ابن ورقا اگوی مکیه تا واپس لگو. عباس رضی اللہ عنوی چی ما دیزان سر روان کرده و جلیسی با مسلمانانو پیو طولگی با تیریده مور خلقه ولی و هر یو نخکاری دو بچی را سوک روان دی ویسی یو بلتا بیوی من ها دا سوک روان دی گوره نوچی اگو خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا قچر پیجندو کنه نجيب كتو جيد البيغمبر صلى الله عليه وسلم آه يا عم رسول الله صلى الله عليه وسلم على بغلته البيغمبر صلى الله عليه وسلم تريد هذا بقى رواد أبو سفيان تبع زين الله نر خلقه بسنيز يزكي التوازي هذا يود البيغمبر صلى الله عليه وسلم تريد أو ناس بكا مسور ليدنا غدا شادا هذا البيغمبر صلى الله عليه وسلم وحتى مررت بنار عمر بن الخطاب رضي الله عنه عمر بن الخطاب بطر بين تير شو اغم غور لغوا له ناس اغير يصير وشد شو من هذا سوقته وقام الي بواب زي رباس رباس دليل نخو توازي انو اغا رباس يجد پیغمبر صلى الله عليه وسلم ترس لسوقته فلما راى ابو سفيان على عجوز الدابه ابو سفيان ولد جامع سرشات السورد اواز یو چلی کړي ابو سفیان عدو الله ابو سفیان د الله دشمن الحمد لله الذي امكن منك بغير عقد ولا عهد دلا شکر دې چې بغیر د عهد او عقد نه تاسو موږ بلاس کرا اوس بر سره موږ ګورو وي ثم اخذ يشتد نحو رسول الله صلى الله عليه وسلم او به من دکړه عمر بن خطاب د پیغمبر خواره تو اجازه دې اغستو چې کی اجازه تر کی جزا ول نه کس ورسم نو چې دې دې سرت وهالو د شرف د ما ته ميلوش عباس و امام کچر تیسکو او د دې نه مخ کی ورسیده مو د دې کچر نه مې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طرف ته شو ورو ده انګل اکدم ورننه وته پیغمبر صلی الله علیه وسلم بزیر خیمه ته او په ما بشي عمر رانه نه وعمر مخي شوي يا رسول الله هذا الله بيغمبر ابو سفيان راغلي ابو سفيان دي الله زمن لا شنو ترى وستون وما لي اجازه ترى كي جلسرتي هو عباس وي ما وي يا رسول الله اني قد اجرته ما ولا مان وركدي دي ما را وستي دي وي بي مي كين والتزم كين است وي عمر رضي الله عنه خبري دي ركدي ويجي ديري كلي ما أتيجي مهلا يا عمر ومر لك صبرك فوالله لو كان من رجال بني عدي بن كعب ما قلت هذا ولكنك قد عرفت أنه من رجال بني عبد مناف داك استاذ خالدان بيدا خبرينا كوري وتاتا بتجد بنو عبد مناف كير عمر وتي مهلا يا عباس عباس صبرك زواكي قولي دا خبري نشتي قولي تا چې په کومه ورځ اسلام قبول کو کنه دا ماته زما د پلار د اسلام قبولولو نم زیاته خوښه وه زه دغه کس نه یم چې د قبیلې دپاره خبره کوم زموږ خو د اسلام سره کار دی د الله سره م کار دی د پیغمبر سره م کار دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته اذهب به یا عباس الی رحلک عباس بس صحیح دی تاول امن ورکړی دی بوی زه خپلې خیمې ته چې سحر شي بیې راوله ماله او تیسې عباس وی چې ابو سفیان ما سره شپه تیره کړې وي چې سهار شو ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله بوت وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی حق
باشي ابو سفيان الم يعني لك ان تعلم انه لا اله الا الله دوس بوري تبدي خبر بوها نشوي تشري عباده عبد الرسول في ولا لي اغوتي زمان مور بلار دي بتا قرباني ما احلمك واكرمك واوصلك دي صابر انساني پیغمبر تیوی دیر اخلاقی انسانی دیر عزتمن انسانی تا چی من سمر جنگونی که مخامخ شیئی و سمت ما سرده سی خبری که پارا رشتی پالون کهی تا حضرتم پا اللہ قسم خرم پا دیم یقین جوڑ شئی دے کدھا اللہ سر چی تبل الہ ہوئے کنا نزب اس بچکڑے وی مال بی صفائی درہ کڑے وی کوئی سوم نیشتی پا دی خبر کو پوشے ہو چی الہ صرف سوک دے اللہ دے بحقا بیاوتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویو ابو سفیانا علم یعنی لکا ان تعلم انی رسول اللہ ان تعلم انی رسول اللہ دو سے بورتبا دے خبر پوہ نشوی چیزا دے اللہ پیغمبری اگواتا بیاوی زمان مور پلار دے بتا قربانی سا سابر سیزت من انسانی اما هذه فإن فی النفس منها حتى الان شیئا و دی خبر مطمئن نیبا چیتر اللہ پیغمبر زرکی میں سن سشتی عباس و تویوی اسلام قبول کا اسلام وشہد اللہ الہ الا اللہ و ان محمد رسول اللہ گوائی ورکر دی خبری چی دی عبادت حق داری و اللہ دی و دا سڑی دا اللہ پیغمبر دی قبل ان تضرب عنوقک مخیر دین جنا سر دنوی ورے اسلام قبول کا نبا دقا تیم که ابو سفیان کلمه دا شهادتوی و مسلمان شو فتح مکی دا سفر دیر ناشنا دیر غدر خلق بودی مسلمان شو نبو سفیان دا دقا ورز نبی اشو رضی اللہ عنه اسلام انسان سنگ عزت من کی اسلام که دیر ناشنا عزت پروت دا اللہ پا دی دن کی جکم عزتون پراتی دی کنا حیران باشه دا ابو سفیان هر زیکی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دشمنی تا ولار مخی سیرتون تا سوا ورید و غزاگانی و جنگون وسی چی اسلام قبول کو رضی اللہ عنہ صحابیش جنتیش بی عباس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی یا رسول اللہ عباس دیر اخیار انسان او سنگ بو اخیار نو ترد چاو ترد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چاہتی او رزت پوسکوی ویت مشری پا عمر کی کدا روارد مشری دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتا ہے وی مشر پا عمر کی زیم اولوی دے دی مشر پا عمر کی زیم اولوی دے دی دیر اخیار انسان ناغب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تویوی اید اللہ رسول انا ابا سفیان رجل یحب الفخر ابو سفیان دی سڑی دی چی مشرتیا و فخر و دا قیسی خوخی دی دیکھ جی پاتیشیم پا قریش کی مشرانو کی دی کٹ سڑی دی سمامولی سڑی خونے دی فجعل لہو شیئا سدی سی سوال ورکا دبارکی سا خبرو کا جی دی خوشحالش نم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی نعم ولینا من دخل دار ابی سفیان فہو آمین پا قریشو کی جی سوکم دا ابو سفیان کور تورننا و تو اگتا ممکسنا ہوئی لدل عزت ورکو ومن دخل المسجد فهو آمن وسوكت مسجد حرام تننوت وغتم سنوات ومن أغلق عليه بابه فهو آمن او چاچه بزامن دخبل كور دروازره بندكر اغتم سنوات داس رحيم وكريم انسان وپیغمبر صلى الله عليه وسلم مقصد داغه دلی دين خورولو بس طريقه دين خورش لدي دا پار جهدون نکول جسر بوينه توه ولی خیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مر زہران علاقین روان شو او دا واللسم دا رمضانو دوی کل روتی دی فلسم دا واللسم رمضان دی نو عباس تا بیا وازو کی عباس دے خوراش یو کارو کا غیس اگوی دیو دریب پتنگ لار روانو لخکر روانو نوی تب دیسی کارو کی چی
دا ابو سفیان با دا غرب دا سوکا باندی کینه التا با وساتی ولی وی حتی تمر به جنود الله فیراه چی اللہ دا لخکری تیری گی چی دیویری چی سنگ لخکری را روانی چی ای زرکی خبر پریوزی چی بیدا معمولی خبر ندا گرد او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امرو کو عباس رضی رسول دا قشان بکی بوی تو ابو سفیان حالتا بوتو کی نوالیو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا امرو کو ہر قبیلہ دا خبری جنڈی سر دی روانی او کما اسلحہ چیو سر دا طول دی حکار کی نو دا قبیلی طول روانی یویو تیری دا ابو سفیان بانی او هر قبیله چی با تیری دن ابو سفیان با عباس توی یا عباس من ها دی دا سوک دی کم قبیله دا اگر با توی لکه سلیم سلیم قبیله دا ابو سفیان بای مالی ولی سلیم زمان دا سلیم سر سکار دی بیا با بلا قبیله تیره شو دا سوک دی غفار زمان دا غفار سر سکار دی دا خلق زان لمسالی دا بیا اسلم بیا مزینه و جوهینه و دا قبیله دی سی تیری دی بیاد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کم لخکر و خاص تا کمو سر چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وغیر آگئے فی کتیبته الخضراء روایت کی دیس رازی تکشن لخکرو عشین سنگو دا اسلحا او دا وسبنی دوم را دیر اخکاری دی چی دیری نبا دیروالی دلاسا دا لخکر شین اخکاری دو رنگ بشت تکشن اخکاری دو پا دی که مهاجرینم و پا دی که انصارم مدینه والا او صرف دوی دا سترگی اخکاری ده زغری او دا وسبنی اگر توپی اگر چولی او توری او دا لون آرس و سار او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خبال اوخا کسوا باندی ناس او دا مهاجرینو چکم جندوا اگر دا زبیر بن العوام رضی اللہ عنہ سروا او دا انصارو جنده دا سعد بن عباد رضی اللہ عنہ سروا کرد دل اخکر را گنو دا کتیبه را تیره شو نابو سفیان عباس تویوی سبحان الله من هاولا دا سوکتی اگو تی هذا رسول الله صلی اللہ علیه وسلم فی المهاجرین والانصار دا پیغمبر صلی اللہ علیه وسلم دا وزر مهاجرین والانصار ابو سفیان وی مالی احد بها اولای قبل ولا طاقه دوی سر چا دا پلارون دا مقابلی طاقت نیشتی دی دا پار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے کینا ولو چی دی دا زور وینی بلدہ دے با مکیت بیزینو دا خبرال تا خلق اوری بیئی دا گتوی عباس توی یا اب الفضل لقد اصبح ملک ابن اخیک اليوم عظیم اروارده وی پڑیر لوی با چایی بانی دے واس عباس توی اگو توی انہا النبوة دا پیغمبری دا پیغمبری دیزی تر رسولی دا ابو سفیان وی نعم پیغمبری دا رسولی دا رسولی کل چرا انصار تیری دو با ابو سفیان بانی نو سعد بن عباد سرد انصار و جنڈا و متاستوی ابو سفیان ولیدو چی ناس تیری سعد بن عباد ولیدو و تیوی یا ابا سفیان اليوم يوم الملحمة اليوم تستحل الكعبة اليوم أذل الله قريشا أبو سفيان نن قريد السخ جنگ ورز ده قريد نن ده جنگ ورز ده نن بپا كعبكي منت ده آغا سي اجازت ملايوكي چي منت اجازت نو يعني جنگ بكي نن با الله قريش زليلكي أبو سفيان حيران شو چی ندی سے خبر رکھے کلی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ دے ابو سفیان تیرے دو اگو تاوازو کو یا رسول اللہ زیو خبر رکھوں اگو اس وی امرت بی قتل قومک یعنی تا امر کڑے دے ملگرو تا چی خپل قوم وجنی اگو تی ما غسنی دیوی نوی دا سعد بن عباد سوئی ابو جنن ده سخت جنگ و رزده و ننبه قریش زلیل کی او سی ویلی وی قال کذا و کذا داو دای ویلی وی ننه سعد خطا شه ما دیسنی دی ویلی
ولكن هذا يوم يعظم الله فيه الكعبة. هذه سورد الله وبك كابيلة خيزة وركي أو هذه سورز دا هذه سوقت دي شيء كابيت بغلافة شوليكيك إشارة دي شيء زبوت بخبل غلافة شو بيا پیغمبر صلى الله عليه وسلم سعد بن عبادة بسي وكسولي قوي دا جندي ديوالي قرم دي بس صحابة كرام مراد لك عثمان رضي الله عنه ونور صحابة كرام يا رسول الله سعد بن عبادة لتا مشرتي اور کړي خدا سره سره گرمی کې د سینه جنگ جوړ کی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بس یو کس ویلې کوې دنه جنده والی او د دې زوی له ور کې قیس بن سعد بن عباده د سې پلار او زوی مزه کوي پلاریم صحابي دی زویم صحابي دی پلاریم یو لوی کمانډر دی د مجاهدینو او زویم دی قیس رضی الله عنه نو چې کله را جنډه دا که زوی له ور کړې شو بیا سعد لاړ په پیغمبر صلی الله علیه وسلم وته یا رسول الله د دې نه جنډه والا نما دې زوی نه هم والا ولی مخافه ان یقع فی خطا دا چې نه زه په خطا کې واقع شي زه په ده باندې مېرېږم نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا کنه جنډه واغسته او الزبير بن العوام لا وركلا ولا توالى بيا عباس رضي الله عنه لارك ابو سفيان توي ابو سفيان ان جاء الى قومك لا شيخ بالقوم بس تاديوكا تلت موسى رورو كيك لا شيخ خبر ورا سوا تاخور سبق بلو سرغوري اتشي دنا ورا غينو اوازي وكو ويا معشر قريش قريش والو بچغي وي بمككي هذا محمد قد جاءكم فيما لا قبل لكم به محمد صلى الله عليه وسلم روان ده وداس اللخكر دي چي ورستازو بطاقت نرسي فمن دخل دار أبي سفيان فهو آمن سوكتنا أبو سفيان كورتنا وتسوتنا وي اخذ را پاسې د هند بنت عتبه دې د اسلام سره ډېره دښمنی وه بیا وروسته قیصې رواني چې حالات څنګه بدل شوي دي پس د خپل خاوند د ګیرې نیولې ابو سفیان د ګیرې نیولې وي اقتل الحمیت الدسمه الاحمس دا د چربۍ نه ډک سړی د پړسېدلې مړې کوي دی خپل خاوني هاتو ملکی دے قبح من طلیعت قوم دا سبت خبر دا منگل راوڑو دے دیلے تا چی دے دا خبری کی ابو سفیان وطوی دے خزی تاوی تباشی جاء بالحق سڑی حق راوڑے او غلی شو دے خپل کور تا ورننوزا او دالتا ہم پا اللہ می دے قسمی کہ اسلام دے قبول نکنو دا سر دن جدا کی بیا خپل قوم ته ووی وی مدو که کیږي د دې په دې خبرو باندې وری خپل ښځه ورته یاده کړي هغه سړي سره دومره غټ لښکر دی تاسو سره مقابله نشي کولی فمن دخل دار ابي سفيان فهو امن بیا ورته ووی څوک چې د ابو سفیان کور ته ورننوتو نو دی په څه کې دی په امن کې هغه ورته قاتلک الله الله دې تباکا ابو سفیان ته یې وما تغني عنا دارک نستا کور ته به څومره خلک در نه وځي هغه وتی سریب دغه نه ده ومن اغلق علیه بابه او چا چې په ځان باندې دروازه بنده کړه وکف یده او په جنگ کې لاس نه و فهو امن دیم په امن کې او سریب دا نه دا کریم انسان د طرف نه راغلی دی ومن دخل المسجد فهو امن او څوک چې مسجد حرام ته ننوتو نو دیم په سکی دی پامن کی خلقو منڈی کلی چازم بانی ده کورونو دروازی را بندی کلی او سوک مسجد حرام تاور ننو تو راشو زین بچ کول وارد کن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم روانو ده مکی طرف تا ذی طوع علاقی ترا ورسیدو
مکی ته نږدې دا بالکل مکی ته چې ورنوځي دغه علاقه وه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دغه ځای ته راورسېدو بیا یې لښکر برابر کړو. په دې ښی طرف باندې خالد بن الولید کو، اسلم او سلیم، غفار، مزینه، جهینه، دا قبیلې د ده سره کړې. او ته به مکې ته د لاندې طرف نه ورشي، د کودۍ د علاقې د طرف نه مکې ته چې لاندې طرف نه راځي نو کودۍ علاقه راځي. کودۍ اوس هم په کودۍ باندې مشهوره. تاسو به په دغه طرف مکې ته راننوځئ. او زبیر بن العوام رضی الله عنه ګس طرف ته کو، او د هغه سره مهاجرین کړو، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم جنډم د ده سره وه. د چا سره؟ زبیر رضی الله عنه سره. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل ته به مکې ته د بر طرف نه راشي، د کدا د علاقې نه، د کته نه به څوک راشي؟ خالد بن الولید. ته به د بری نه راشي. چې کله حجون علاقې ته ورسېدي، اوس هم د علاقې هلته شتي په دقې نومونه دي. کله چې ته حجون علاقې ته ورسې نو هلته به دا جنډه نه هله کې، او د هغې پورې به مخکې نه ځي چې څو پورې زه نه یم درغلی. او کوم لښکر چې په مقدمه کې و په هغو باندې قیس بن سعد بن عباده مشر کو، د هغه سره انصار کړو. ښه، کومو کسانو سره چې سورلۍ نه وي په هغو باندې ابو عبید بن الجراح رضی الله عنه کوم چې پیاده روان و هغه په هغوی مشر کوي، د پیاده ته بوزه. او دی ورته امر وکړو چې لا تقاتلوا الا من قاتلكم، جنگ به نه کوئ مگر د هغه سړي سره چې تاسو سره جنگ کوي، هسې به جنگ نه کوئ ګورې. او نه به زنانه وجنی، نه به ماشومان وجنی. او چې څوک دنه وتښتېدو هغه وتښتېدو ځي، بس دغه اډر دی. ها، لس کسان ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړو چې د دوی دپاره نه عهد شته او نه امان شته. لس کسان دي. نورو باره کې خو ویلی شو، څوک چې ابو سفیان په کور کې دی هغه څه دی؟ امن دی. څوک چې خپل کور کې دی په امن کې دی، څوک چې مسجد حرام کې دی په امن کې دی، خو لس کسان نه، دوی دپاره امن نشته. یو عکرمه بن ابي جهل، ابو جهل زوی خز دوی به ورسته سیچل شوی دی، هغه انجام به ذکر کوو. کم پکې مسلمانان شوي دي، کم نه دي، ابه راشي ان شاء الله. کېدی شي یا نه درس کې یا پر روان هفته کې، خو اوس صرف دغه لسو کسان نومولو، په دوی کې بیا بس مسلمانان شوي دي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرې ښودین دي. یو دی په هغه لسو کې عکرمه، د ابو جهل زوی، ځکه چې ده د مسلمانانو سره ډېره دشمنی کړې وه په مکه کې. نو یو دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یاد کو، دویم یاد کو عبدالله بن سعد ابن ابي السرح. دې اسلام قبول کړی، وحی به یې لیکله، بیا ورته شیطان سور واچول په زړه کې، مرتد شو، واپس لاړ مکې ته. نو دویم دا سړی دی. درېیم ورته یاد کو مقیس ابن صبابا. د دې مقیس سرور په خطا سره قتل کړی شو د بنو المستلق په غزا کې، ما کې سدي تذکرم کړی و تاسو ته. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه دیت هم ورکو په خطا باندې، دی انصاری کس په لاس باندې وجلی شو په غلطۍ سره. نو دې مقیس سي چلو کو سره دې چې دیت هم واغستو، هغه انصاری مړ کو او بیا لاړ مکی ته وتښتېد، ولته مرتد شو. نو دریم داری سلورم عبدالله بن خطل، دم اسلام قبول کړی و. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بعضو انصارو سره لیږلی و چې لاړ شه صدقه والا، د خلکو نه صدقه راټولوله. یو دیو یو دغه انصاری و، او د دوی سره د دوی یو خادم و مسلمانو. نو په لاره کې د دوی څخه خبرې ورانې شوې د دې خادم سره، هغه ولې ډوډۍ نه تیار کړي؟ نو د دغه خادم مړ کو وتښتېد، هغه مسلمان مړ کو وتښتېد، لاړ مکې ته ومرتد شو.
او بیا به په مکه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شیرونه وی په شیرونه کې به پیغمبر صلی الله علیه وسلم څنګه وو سلورم کس دا ذکر کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پینزم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کو الحویرث ابن نقیف او ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم سخت انکړو په مکه کې او شیر و شعری که به گستاخی کوله ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نو دم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کو چی دے با وجه نئی شپگم حبار ابن الاسود حبار ابن الاسود کله چی ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لور زینب رضی اللہ عنہ حجرت کو نو دیولا پلارک مخی تراغلیو دی داگی اگا اوخ له گذر ورکو اغا اوخ چی توب کنو داگه نه زینب رضی الله عنها رولی دا و اغا پی اوکانی باندی ولگی دا و پاورزو که داگه پا خیط بچه و بچه هم زیشو نو یو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حبار یاد کو وم هند بنت عتبا دا چه خزه؟ ابو سفیان خزه دکه جدیم دا مسلمان ها سر دیر سختی کوله او دید حمزه رضی اللہ عنہ خیٹم شلوالی وا دا احد پورز و دا کنے پوز پری کڑی وا اینے تیرا ویستی وا اتم سارا تا دا بازو بنو عبد المطلب خاندان کی دا بازو خلکو وینزا وا استو زین کی بھئی کنے بھئی خطی وڑاو بارک اللہ فیک اللہ جس تارا ذہن خطیز کی دے اسلام دے ازدکولو دے بار حاطب ابن ابی بلتعیو خط لے گلو مکیتا قسمہ تیرشوی درس کی بیان کردیو او آگا خطی دی خزیلہ ورکڑاو سارا لہ نیو داشواتم نہم اول سم ابن خطل دا عبداللہ ابن خطل چی مونگ ذکر کودا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی بے شیر و شیری کی گستاخی کولا داگا دا دسر دعا جنکی وی دمانی وی اگر با گڑی دی و سندری مندری بے ویلی نو دی دو خزو با پا سندرو کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گستاخی کولا خیلیم دیکن حریزی کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا گستاخ سزا سدہ اقتل لی ها حافظ ابن حجر و سر یو کس دو نورم ذکر کری یو کعب ابن زہیر ابن ابی سلمہ اما شعور شاعر او دغشان وحشی ابن حرب وحشی ابن حرب سوکتے حمزہ رضی اللہ عنہ چی قتل کرو شید کرو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داخل اگزیا دور اس کسان شو دای ذکر کری دی چی دوی با وجنی اقتلوهم و ان وجدتموهم متعلقین بی استار الكعبه دوی با گره ملکوی کد کعبی پا غلاف پور ان خطی کنه بیا بیا ملکوی دوی ما فکیده نیشتی خب ست طریقه بندی بیا دوی پاتی شیوی دی باز پاکی پاتی شیوی دی باز وجلی شیوی دی اخبر روانه ده انشاءاللہ پا دیکھ ٹیم کی قریشی او بل کارو کو بازو پا کدا کارو کو دیر دکا مقلتیا کاریو کو او باشی را جمع کرو او باش قبیلو تو یعنی مختلف قبیلو کسانی را جمع کرو او دا بنو بکر خاندان بنو الحارث بنو عبد مناف او حذیل دا دی خاندان نبکی باز کسان را جمع کرو او تیوی تاسو با دا مکی پا آغا لاربانی کما چی دا کت طرف نا دا کس طرف نا ناگا دی دا آگه منی سوک را روان دی خالد بن الولید را روان دی کودی علاقه دا تاسو آلتا ورشی تاسو با آلتا ولاری او بیدوی چی کرا دا خلق را جمع کرو تیاری کرو وی کدوی پا گوی بندی زور ورشو یو منگ دا دوی ملگری او کچر تا دا سڑے پا دوی زور ورشو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یادو دا کم کسان چی منگ را جمع کردی پا دوی زور ورشو
نو بس من بو توي چی منگا ماف کاو من چی سوالو آغا منگ لراک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی کل پتوئے گی دی چی قریشو دیسی را دکڑی دا ابو حریرے تی آوازو کو وی ورش دا انسار ما بسی راولا انساری را جمع کرو او بیاو تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی طول دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نگیر چا پیرا ولا وی قریشو او باش او خپل اتباع را جمع کری دی احصدوهم حصدا کم خامق شوی جنگی دا سر کونو ورشی پی بس مسلمانان خدوی سی چلو کو کم علاقه که چی دوی را جمع شیو خندما غیتوی خندما دا پا دی مکه که او مشهور غر دی خندما ادغی سر دا کسان را جمع شیو دی خندمی سر خواه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی لخکر سن تقسیم کرده و اقشان روان شو او هیچ چا مخی لسوک ندی را گلی سوای دا خالد بن الولید رضی اللہ عنہ دکه چه خالد بن الولید چه کل ورننواتو مکی تا دا کوز طرف نا نو ال تا دغا کسانو تا ملوشو اچه راو جمع کرو قریشو دا چا با مشرطیا که صفوان بن امیہ عکرماء بن ابی جهل او سحیل بن عمر او سبحان اللہ دوی طولو اسلام قبول کرده برای با خود دکه تیم کلا نا پدک خندمه کی دوی ملاو شو دا خالد بن الولید سرا دا غرب خواکی نو من ایکو وی نبزی اسلحی رو ویستی خالد رضی اللہ عنہ سنوی و دوی بیا پا غشو باندی عملہ شروع کرد نو خالد رضی اللہ عنہ وسرم شروع کرد دیر سخت جنگ پا دا قزی کی شیو او دا دی خلکو نی شل کسان پا دا قزی کی وجی لیجی شل کسانی تی وجی لیجی خالد رضی اللہ لگیاو لگیاو تردی چی دا خبر آغا جماعت پوری ورسی دا پری خودوی نا ابو سفیان چی بولیو چی خالد رضی اللہ پا دی خلکو بورن خطر وصر لخکروم دی وط لخکرو وصر آوازیو کو وی سوک چی خپل کور تا ننواتو بزان پسی دروازه مندکڑا پا آمن کی دی او جنگ کی دی لاس نوی بس هر یو مندک کول خپل کور تا تو چوز بچ شو تکی چی خالد خود بری خود نو بیا کمچی پاتی و اگوی زان پا دی طریقه بندی بچ کو چیسی چلیو کو کورون تا ورننا و تو حتی تیم که ناشنا واقع ده و کسر راگلی و حماس بن قیس تی ده بنو بکر خاندانو کل چی ده مسلمانان راننا و تو که نه نو دخ پر اسلحا پا کور که تهرولا اخذ یو تیلی ماذا تعد سلاحک حماس پا دی اسلحا باندی سکے چا ده پاره تهره وی لی محمد و اصحابه ده محمد صلی اللہ علیہ وسلم او دا غدا ملگرو دا پارا تیارون کنارا روان تی را خزتی و خیارا واقعیو تی واللہ ما ارا یقوم لی محمد و اصحابی شی گورا دا گوی پلارا کی سک نیشی و درے دے دا گوی سر سک مقابل نیشی کوا دے اگو تی ززما واللہ انی لارجو ان اخدمک بعضهم دق مسلمانانو کی بدل باز خادمانو گرزو ما قیدیان بے کم نبیہ بستا سکی استا خزمت بکی را بے ولم نکل چی دے دا گوی سر ورہ گئے ہو حالاتی ولی دو خلق طول و تختی دو گرن نو حیماس بکی مو تختی دی او بی اخبر کورتا ننوت ابو سفیان اگا آوازی واری دکن چی سو کورتا ننوت واری بنکو اگر سرے پا امن کری نو حیماسم کورتا ورننوتا و خزی تای ور بندوا خزی ہوتی فا اینما کنت تقول اکمی خبری چی تاکولی اگر چیش تاکوی چی باز بطی خادمان را علماء اگر تیو شیر وی ناشنا وی انکی لو شہدت یوم الخندما اذ فر صفوان و فر اکرما تنوی خندمکی چی کل دا قیسر علا تب آو وقتی نوی صفوان پشن خلق و تختیدو صفوان ابن امیہ ایدی او دا اکرمہ پشن سڑے و تختیدو و ابو یزید قائم کالمؤتمہ و
واستقبلتهم بالسيوف المسلمة. أبو يزيد بكول أبو يزيد ده سهيل بن عمرو كنيته. أبو يزيد ويدي سولاله لك كالمؤتمة مؤتمة بعربي كي أغا خزيت ولكي كي بچي يتمانني وخاوني مري دغشان ولاله بي وسا إيس وسي نرسيد وداسي توري أبو يرا ولي ويكنا يقطعن كل ساعد وجمجمة ضربا فلا يسمع إلا غمغمة. ديسي گزار میں ورکو چی دے سڑی نے بے دا دا اگا دا مٹ بلکہ دا سر دا کوپڑی بیلوز ہوئے لیا ابو خودی سے گزارو نہ کہو لیا. لهم نهیت خلفنا وهمهما لم تنطقی فی اللوم ادنا کلمہ. دا حالات ویتال تلی دلے ہوئے کنا او دا وازون دی دلے ہوئے نتا بزن انہیں ملامت کرے خودتا بقبل آگا حالات مولی تلی. ابو سفیان راگے با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسیدو حالاتی چکلے بولی دا خالد بن ولید دا کر حالتا کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بولی جنگ ہمانگ نکو و چکلے دا حالات ولی دا بیر آمن نکڑا با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسیوی یا رسول اللہ ابیحت خضراء قریش لا قریش بعد اليوم. یا رسول اللہ قریش کو ختم شو دنن دا بات و قریش پاتی من شو یا وہاں تو جگڑا روارا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی بے آوازو کوئی سوک چی دا ابو سفیان کورتا ورننو تو پا امن دے ومن القا السلاح فہو آمین او چاچی اقبل اسلاح کیا خود آغم پا امن دے سوتنوائی ومن اغلق بابہو فہو آمین او چاچی اقبل کور دروازہ بندہ کرنے دے پا سکی رے دے پا امن کی رے. بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے کسان پر خالی در دن بسی ولی کل چی بس نور جنگ بنک خالی در رضی اللہ عنہ راگے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملامت کوئی لما قتلتا لما قاتلتا وقد نہیتک عن القتال تاکو ما منہ کڑے دی جنگ نا خالی در سن دی جنگ کو اگو تو یہ رسول اللہ دوی شروع کڑے وا دوی اسلحی راہ کار کڑے دوی پا غشو بانی ویشتے شورو کن او ما خپل لاس بن کرو دا جنگ ناکو چی دوی نپری خودو بیا منگا جنگو کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قضاء اللہ خیر زدہ اللہ پا فیصلو کی خیر. بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اسلحی بندی کئی سوی خزاعا دا بنو بکر نخپل بدل اگستیشی یا دا تدر یقی سکنا زکی چی خوزا عابن و بکر منز کی را جاخم طولی دا کزی نشتاٹی شوی نو دا ما زگر دا منزم پوری اغوی لیجازت ورکو بیا اغوی تیم وی استحب بندکی بس. بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طول صحابه کرامو تووی اخبر اخبر زینو تا دوی تلیو او کم زینو چو تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوریو زبیر بن العوام تا چی کم زین خوالو چی تبال تا جندو لگے نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مکہ زینو تو ہو رہا ہے بیائی دے صحابہ کرامو تا امرو کو جی طول با خیف کرا جمع شئی خیف دا مینہ طرف تا دا زیرہ زی دیکھ مینہ کی چکم جمعات تناغی دے سوئے لکی مسجد خیف. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طول با الترا جمع شئی منزلنا انشاءاللہ وی زمنگ زی چا اللہ وقتو اذا فتح اللہ کا اللہ فتح راکڑا الخیف خیف علاقہ کے برا جمع کی گولی حیث تقاسمو علی الكفر علتا مکی دور سیرت کی کتا اس تیاری زکر زتا اس تیم جنہ سیرت گولا ٹول دیو برسا ترلی شئے کل چی قریشو ٹولو قسمونو خورو چی بنو حاشم سر بتعلقات پریدو دوی دبا ڈوڑی نمیلائی گی دوی سر بسک نکاہ نکی او دیر لوی سخت راگلی وان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی او بنو حاشم بانی نو آغا قسمون اگوی دلتا خیف کی خوڑے لیو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اقضی کی برا جمع کی کمزی کی چی کافران را جمع شیو علماء وی دلتا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا را کو زیدہ دید پارو چی دلتا دا اللہ شکر ادا کو چی اللہ را اخکارکو او اللہ زورور کو روس دا دین چی کم زورو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آلتا اللہ نلاغا اخپل کور تا کم چی پا مکہ کیو
زكتي عقيل ابن ابي طالب ده علي بن ابي طالب رور اغدغ كور خرس كرو زكي سيحينو كدا حديث بخاري مسلم كي اسامة بن زيد رضي الله عنه وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم تجي كلاويل شو فتح مكي بموقبا نجي اين تنزل مكه كي بتا كم زي كي پلاوا چه كم زي كي بكوزي كي في داري كبي مكه سا كور جي بمكه كي التبزي وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وهل ترك عقيل من منزل عقيل زمان ده پارس كور بره خود دهش او خرس كري وطول او دي عقل او طالب دوی د خپل پلار ابو طالب نه میراث اغستو جعفر او علي رضی الله عنهما نو اغست زکی چې مسلمانانو او مسلمان د کافر نه میراث نه اخلي ورسته به د عقل چې ده مسلمان شوی ده ورسته به د عقل مسلمان شوی ده ورسته مسلمان شوی ده ها اولنی کسی خیف تر رسیدلی کم زکی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اجتماع دا پاروی چلتا برا جمع کی گو نو اغو زبیر الزبیر بن العوام رضی اللہ اگر او رسیدو علتا او جنڈا چی کم اغس روا اگر علتا نحل اکڑا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا یو مزیدار دا سرمنی نا خیما علتا ولا گولا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مکی ترانے نو تو بر طرف نا دا کدا دا طرف نا اقو شل اخکر و سرو اگا مہاجرین و انصار لس ارزی پاتی وی رمضان کی نو دا نلسم رمضان شو سویم شو نلسم دا جمعی ارز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رانے نو تو او پا دی اخپل سورلی باندی پا اخپل اوخ باندی ناسو قصوا باندی او شاعت او سر اسامة بن زید رضی اللہ مکیت اجران نوت او پا سر باندی دا وسبنی اگر توپی وا او دا اخپل سری اللہ تا دا عجزی دلس دم را ٹیٹ کڑے ہو دم را ٹیٹ کڑے ہو چی دا گیرے پا اگر کی جاوی باندی لگے دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گیرے دا پا کی جاوی باندی لگی دا او سورة الفتح وی انا فتحنا لکا فتح مبین دا گا ایتونی دا زن سروی بار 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 سبحان اللہ ناشنا وقت ہے کن دا کم زین چی شڑلی شوی دے قوم ویستے دے اغزیت بیار آگے اغزیت پا سحال کر آگے دیر دو خوشحالی مقام دے او دیر لوئی عزت والاللہ ورکو پا دی سہر کیا پا دغا ورز نو کلی چی با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دغا حالات رائے دول او بے دغا ورزی توے کتو نو بس خب پا کی دا عجزی دے رہ دا نو دا دیر عجزی نے دا سر ٹیٹ کڑاو دا ورز چی کدر او خط پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لار دا امہانی بنت ابي طالب رضي الله عنها كورتا ومهاني دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ترى الورد او دا علي رضي الله عنه سدا خورد نو التي غسلوكو دا امهاني با كوركي غسلوكو او اتركات منزوكو دا دا ساقوخ علماء دا خبر ذكر كي لك امام ابن القيم رحمه الله ذكر كري دا نور علماء چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دا ترکات کری دی نو دیتا صلاة الفتح ہوئے لکی صلاة الفتح یعنی دا فتح پا موقعاً پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کار کردے بیا ورستوی دا اسلام چی کم مشرانو امام نا قیموی دا بوین بیا دا طریقہ لکا سعد بن ابی وقاس رضی اللہ عنہ چی کلم مدائن فتح کو نو علتا ترکات منز کردو دکھ دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہ طریقہ باندی روان علت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو مہانی پہ کور کی غسل کو منزی کو او کمزی کی چی خیمہ دا اگر دا پارا لگی دلو خیمہ کمزی کی لگی دلو خیف کی علت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لار ہاں دکھ وقت کی اناشنا قصہ دارالا دی امہانی دا
دو خپلوان او دوا او غره غلی په دې پسی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم غوسته د ترز ویری نو زمون د پاره د دې امن والا د دې دوه نمونه په بازو روایتونو کې راغلي دي لکه امام حاکم راوړي چې دی یو نومو حارث ابن هشام ابن المغيره او د دویم عبد الله ابن ابي ربيعه علي بن ابي طالب رضي الله عنه بدغه دو په شور په شیشه د دوه په زمړه کومه دا کوم چیرې د بخور په شور غلي دي چې موږ له امن او امان واره د پیغمبر نه علي بن ابي طالب وی چې زه خبره دوه نه کوم په صحیحینو کې دا حدیث ته په صحیح بخاري سه مسلم کې وی زه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شور غلم چې تلته ورغه د غسل د پاره نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم لی یو غسل وکاو او د لوري نه د فاطمه رضی الله عنها هغه یو صادر نیولې د ګډ صادر د پلاری پټ کړي وی ما سلام واچو وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم من هذه سوکی وی ما او تیچ ام هانی یما وی چی مرحبا یا ام هانی بخیر آئی بخیر وطوی کلی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غسل ختم کو روتو ها ام هانی وی استاسک مسئلہ واتا کی جی تو غلط رالی وی زما د مور زوی دا وی د مور زوی څوک دی علی رضی الله چې زبا دا پلانې او پلانې وجنه ما علاقه زول د خپل تر ابن امن ورکو پیغمبر صلی الله علیه وسلم قد اجرنا من اجرتی او مهانی بچی تچال امن ورکی منگو لهم ورکڑے منگ بوت سنوائی دیو قیسی دا ٹیم کرا گلیو بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لاړ دغه نه بعد مسجد حرام ته او مهانی کور نو خیف ته لاړ د هغه زینه بیا لاړ مسجد حرام ته او د مهاجرین او انصار د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نه ګیر چا پیر روان یو لوی لکر او طول په زور وی الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر ناشنا ورزوا چې په دغه لارو کوڅو کې په دې صحابه کرامو باندې څومره سختي تیرې شي هم په دغه لارو کوڅو کې په دوی باندې پابندیانې لګېدلې وي چې دلته به د الله وحدانیت نه بیانوي دلته به د پیغمبر د پیغمبرۍ خبرې نه کوي الغرض ټولو تحلیل او تکبیر دا په زور وي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل سورلۍ باندې سورو لاړ حجر اسود خپل کو په یو امسا باندې یو امسا وسره وا هغه په کاڼي باندې کې خوت بیا دې کور نه و چکر وال و طواف وکړو د الله د کور او د کابینه گیر چا پیرا دری سو شپیت بوتان پراتو دری سو شپیت بوتان و تواف پا دی دوران کی چی با کم بوت تنیج دی که دون آگا بیدی سی وو پا دی امسا باندی نو یا با بوت پڑ مخی پریوتو یا با پشار پریوتو ما تی دو با او دا ایت بی اسروی و قل جا الحق و زهق الباطل ان الباطل کان زهوقا وقل جاء الحق او اشراق حق او باطل ختم شو او باطل ختم يدن كي دي او دا ايت بيوي قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد او اي پیغمبر جي حق راغه باطل ختم شو سبب يراش باطل او سبب سر روشت كي باطل يا بوتاني دقش انا ختم الله سبحانه وتعالى التوحيد بيا پیغمبر صلى الله عليه وسلم عثمان بن طلحة توازكو حاجب الكعبة وكان شا كعبي شابي دا غسر وكان اغا تيوي شابي راولا اغا قبل مور بس ورا اغا شابي نور كولا خير راي ولا تيبيا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے چابی ورکڑا دے کعبی او اگر دے کعبی دروازہ کولا وکڑا عمر بن الخطاب تیوی تا ورننوزا او په دې کې چې څومره تصویران د هغوی بوتانو په شکل کې تصویران جوړ کړي دا ټول ختم کا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه تصویرانو د لاسه او د دې بوتانو د لاسه نه ورننوتو کعبې ته
بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورننوتو کابیت نو یو دلرگینا یو کوتر آگوی جوڑ کری واغا زورن دو پا دی کعبہ کی نو آگای پا خپل لاس مانی ما تکڑا او غزاری کڑا او دی ابراہیم و دی اسماعیل علیہ السلام پا شکل بانی آگوی تصویران جوڑ کریو او پا لاس کے اسر غشی و غشی دا قسمت تا معلوم ولو غشی ازلام و تاوی قریش و با قسمت دیسی معلومو غشی بیر واغستو چی سکار بکو پا یو بیلی کلی او کابا بل بیلی کلی و مکو چی دی که بکم غشی رو خطو اقا کار بکو ها دا مریم علیہ السلام تصویر مگوی جوڑ کلو یا دا بوتانو پا شکل کی یا پلاس باندی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی قاتلهم اللہ خیری اکڑی واللہ مستقسما بالازلام قط چرت ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام دا غشی استعمال کری نجی سنگ دوی دی نسبت ابوی تکی بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوبر او گختی کم تصوران چی باقی پاتی شیو دا عمر بن خطاب نا او پورے نو ختم کری اگر ختم کرو او خیری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگا کسانو تو کری چی کم خلق دا کانو کیا و گٹو کیا و لرگو کی دا تصوران جوڑی او پلاس مانی تصوران جوڑی دوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خیری اکڑی بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ننوتو کعبی تا دن کعبہ کی دن بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سکڑی دی نو دا با پریدور روان درستا اداغی نواد بیا قریشو تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ کری دا بھائی کی سوی دی سی چل شئے دے بیا دا قریشو مشرانو سی چل کرے مخی تا بیا سی شوی دی سندی شوی دا خبری با انشاءاللہ پر روان درس کی ذکر کرو خوچی تاو استیادی چی منگو اس خبر با کم زیود روالا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کعبی تا ورننو تو او تصویران او بوتانی تی طول ختم کرو بیا سی چل کرے کعبہ کی دا با انشاءاللہ پر روان درس کی بینو اللہ سبحانو تعالی دی منگا پو کی پا قرآن و حدیث باندی او اللہ سبحانو تعالی دی منگا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم روان کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین